السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. قد قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. وقال تعالى في مقام آخر: فصل لربك وانحر. زمان الإسلام عزت مندو ورونو وخويندو، زمان موجود من درس أغد قرباني متعلق دا. قرباني دي تبع عربي جبكي أغيط أضحية يا إضحية شديد جماعتي أضاحي. دوين لغت بدي كده ضحية يا ضحية جماعتي ضحايا. اور درین لغت بدی کے اگر نقل لے کہ اضحات او جمع بازی اضحن، جیسے ارقات ارقا. معنی لغوی معنی دا اضحیہ ضحیت اضحات اگر لکھی ما یقبع وقت الضحى، ہائی زناور دا ضحیت اضحیت اضحات ملکی چې هغه د نور د راختو په ټیم کې د چارج په ټیم کې هغه ذبح کېږي. د دې نه بعد بیا د دې قربانۍ او ضحیې د وجې وایي: ثم أطلق ذلك على كل ما يذبح في أي وقت من أيام التشريق. د ایام التشريق لسمه ذی الحجه، یو لسمه، دولسمه، دیارلسمه، په دې ورځو کې چې کم یو ځناور اگر در اشراق پر ٹیم کی ذبح شی، قربان شی، نو اگے تا اضحیت یا ضحیت یا اضحات اغوی کی. دا دی لغوی معنی دا. اصطلاحی معنی ضحیت اضحیت الاصطلاحی تعریف اغسل الشرعی تعریف اغدا چی ما یضح من بهیمة الانعام یوم النحر بعد صلاة العید تقربا الى الله تعالى. چې د لوی اختر پرس د اختر د موز نه بعد، د اختر د موز د ادا کولو نه بعد د بهیمة الانعام د جنس نه د الله د تقرب او د الله د بندګۍ په نیت باندې چې کوم د بهیمة الانعام چوپایګان نه ذبح کېږي، نو دې ته اضحیة یا ضحیة اضحات هغه ویل کېږي. دغې ته قرباني وایي. دا دی لغوی او اصطلاحی هغه تعریف دی. دویمه مسله هغه ده چې د قربانۍ په فضایلو کې داسې کم نصوص دي چې هغه صحیح دي. نو یو خبره یاد ساتئ چې د قربانۍ په فضایلو کې د مروجه چې کم فضایل بیانېږي سهار او ماښام په دې جوماتونو کې او په خطباتو کې د واعظان او خطیبان او مولیان حضرات هغه بیانوي او عام د خلکو په ژبو باندې مشهور دي. نو دا ټول مروجه مشهور فضایل دا ټول سندن ضعیف او کمزوري دي. څومره چې روایت د قربانۍ په فضایلو کې او د اعتکاف په فضایلو کې چې څومره دا مشهور او مروجه فضایل بیانېږي سهار او ماښام، دا ټول سندن هغه ضعیف او کمزوري روایت دي. ها د قربانۍ دا مطلب دی چې د هغې څه غوروالي نشته، څه فضیلت نشته. نه، قرباني د رب العالمین حکم دی. الله رب العالمین قرآن کریم کې فرمایي: فصل لربک وانحر. خپل رب دپاره لمونځ کوه او د هغه دپاره قرباني کوه، وینه تویه کړه. قرباني د رب العالمین د امر تکمیل او تعمیل دی، د رب العالمین اطاعت دی، دا لویه فضیلت دی. دغسی قربانی د ابراهيم علیه السلام د هغې واقعي تجدید دی چې هغه خپل بچي ته وایي: یا بني انی ارى فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترى.
بچیا په خوب کې وینم زستا د الله لپاره قربان کوم ذبح کوم زستا قرباني ورکوم ستا څه خیال دی او ته یا ابت فعل ما تؤمر ستجدني ان شاء الله من الصابرين ابا جان تا چې د الله رب العالمین طرف نه څه حکم کیږي ته هغه نافذ کا ته ما د صبر ما کومني نو دا ابراهيم عليه السلام سنت ته چې هغه د الله د حکم تعمیل کړي دا غلنګي قرباني د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا هغه قولی او فعلی دا هغه سنت دی چې هغه دا په خپل باندې لس کاله قرباني کړې ده او دا غي ترغیب ورکړې ده دا لږ فضیلت دی چې محمد رسول الله یو عمل کړی او دا یو سنت را جوړې کړی شي دا سماعتي خبرې دي نه دا ډېر به د اجر او د ثواب خبرې دي الله رب العالمین فرمایي من يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله شهيدا سوچ د الله رسول اطاعت کی دیو د انبیاء او صدیقین او شهدا او صالحین نیکان خلق سره هغه سره د قیامت پر ورځ هغه دای بدل کیږي وحسن اولئک رفیقا د دې خلق الله ډیر خسته انجام ډیر خسته منزل مقرر کړی دی ذلك الفضل من الله وكفى بالله شهيدا دا الله رب العالمین وی فضل او مهربانی ده او الله په دې باندې کافی دوا کوي دی نو قربانی دا مروجه فضائل دا سندن دا ضعیف دي حدیث کې راځي د الله رسول علیه السلام فرمایي من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار سوچ په ما باندې قصدا او عمدا دروغ وایي ما یو خبر نه کړی او زما په حواله سره بیان کی او زما په نسبت باندې هغه بیان کی او دا غینه بری باندې کړی د خپل ټیکاره د جهنم په اور کې وګوري امام مسلم رحمه الله په مقدمه د صحیح مسلم کې یو حدیث نقل کړی یو روایت الله رسول فرمایي من حدث حديثا چاچی یو حدیث بیان کړي او یرا انه کذب د علم دی تخکار چې دا ضعیف دی دا دروغ دی دا الله په خبر ندي ثابت فهو احد الكاذبين دا هغه غټ دروغجن کې یو غټ دروغجن دی هغه منافقانو کې یو دی منافق نو الله رسول باندې دروغ دا د اکبر الکبائر د غټ کبیرو ګناهونه دي الله رب العالمین سوره جمعه کې فرمایي الله رب العالمین سوره صف کې فرمایي الله ومن اظلم ممن كذب على الله متعمدا وهو يدعى الى الاسلام دا هغه چا رسول ظالمي چې الله رب العالمین باندې هغه دروغ کوي په الله رب العالمین باندې غلط بیان کوي نو لوی کذاب او لوی ګناه په الله دروغ ویلي او بیا په محمد رسول الله دروغ ویلي هغه یو خبر نه کړی دا په نسبت هغه بیان کوي نو زموږ د دې درسونو او د وعظ او نصیحت او د خطبو مقصد څه دی چې الله رضا شي نو داسې خطبې او داسې وعظ او درسونه چې په هغې کې موږ ضعیف او موضوعي او کمزور روایات بیانو او خراته علم چې دا ضعیف دی د الله رسول وایي چې ما یو خبر نه کړي زما په حوالې سره وکړي نو خپل ټیکان د جهنم په اور کې وګوره نو ثواب په ځای عقاب کې انسان مبتلا کېږي نو داسې فضایلو په بیانولو باندې زموږ سمې نه راځي نو قربانی چې کوم دا مروجه فضایل دي دا سره ټول ضعیف او کمزوري دي درېمه مسله هغه ده چې د قربانی په مشروعیت باندې څه دلیل دی درې خبرې دي د الله کتاب د محمد رسول الله حدیث او اجماع د امت مسلمه قرآن کریم کې الله رب العالمین فرمایي فصل لربك وانحر خبر رب دپاره ته هغه مستوى وانحر قرباني کوه مفسر القرآن حبر هذه الأمة ترجمان القرآن عبد الله بن عباس الذي آيات بالتفسير كيوي فصل لربك أي صلاة المكتوبة فرض مستغفر رب تبارك وانحر أو أي اذبح تخبلا هدي أو خبلا نسيكا قرباني أغلى الله بالنبادي أغزر حقا امام عکرمہ امام مجاہد امام قتادہ امام حسن بصری امام عطاء ابن ابي رباح ایوی فصل لربك ای صلاة العید دلوی اختر مستغفر رب تپاقوکا وانحر ثم انحر بعد صلاة العید او دا اختر دا مستغفر یا قربانیوکا
نو قربانی په مشروعیت باندې چې دا دین د احکاماتو یو حکم دی د الله کتاب دلیل دی قرآن کریم کې الله رب العالمین فرمایي قل ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين اے محمد رسول الله دې خلکو ته فرمایا چې یقینا زما منځونه زما بدني عبادت ونسكي او زما قرباني او زما مالی عبادت ومحياي ومماتي لله رب العالمين زما جند او زما مرګ په دې باندې اختیار او تصرف زما بندگی زما من او زما قربانی لله رب العالمین دا یو الله رب العالمین عبادت لا شریک له بدی کې د الله څخه شریک نشته وبذلك امرت وانا اول المسلمین نو قربانی مشروع ده د دین اسلام د احکاماتو حکم دی په دلیل د قران مجید د نصوص دویم حدیث دی د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم انس بن مالک رضی الله عنه فرمایي چې کان رسول الله صلی الله علیه وسلم یضحي بکرشین محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه د دوه غړو قرباني کولا او صحابه کرامو ته ترغیب ورکړي خپل د الله پیغمبر لس کاله مدني دور کې هغه قرباني کړی دا عبد الله بن عمر وایي چې د الله رسول علیه السلام په مدینه کې لس کاله تیر کړی او یضحي چې قرباني به کولا نو قربانی مشروع ده په دلیل د حدیث د محمد رسول الله قربانی مشروع ده په اجماع د امت مسلمه امام مغنی ابن قدامه کې امام ابن قدامه رحمه الله هغه اجماع کړی ده چې واجمع المسلمون په دې مسلمانانو اجماع ده چې قربانی شریعت من شرائع الدین دا د دین اسلام د احکاماتنا دا یو حکم دی حافظ ابن حجر رحمه الله في الباري وإلى خلاف في بينهم في كونها من شرائع الدين ده أهل العلم وترمز بدي خبر اختلاف نشته يعني ده اتفاقي وإجماعي مسألة ده شو قرباني ده دين الإسلام ده أحكامات ده شرائعنا يو حكم ده يو شريعة ده جدا ومسلمانات أدا كريم امام ابن عثيمين رحمه الله أما أشرف المفتي لكي وإذا قرباني دا پټول ادیانو کې موجود و د اسلام سره سره دین اسلام سره سره د مخکینو امتونو کې الله رب العالمین د قربانای دا حکم هغه جاری ساتلی و سوره حج کې الله رب العالمین فرمایي ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين الله ولكل أمة جعلنا منسكا ده هر یو امت دپاره هر یو قوم ډلې دپاره الله ما قرباني دا مشروع کړې وه ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام چې دوی د الله نوم یاد کړي په هغه شی چې الله دې رزق ورکړي د چوپایګانو نه بهیمة الأنعام نه عبد الله بن عباس فرمایي بهیمة الأنعام څه دي الإبل والبقر والغنم والضان اوښان دي واغیان دي او بزې دي ورغوي دي او ګړې او ګړان دي دا بهیمة الأنعام دي نو قربانی دا چې څنګه دین اسلام دی او حکم دی داسې مخکینی ادیانو کې الله رب العالمین د دې حکم هغه جاری ساتلی و درېمه مسله څلورمه مسله هغه ده چې د قربانۍ څه حکم دی نو په دې کې د اهل علم ترمنځ اختلاف دی بعضې اهل علم وایي قربانی دا سنت مؤکده دی چې د دې پرېښودل هغه مکروه دي بغیر د عذر یو مؤمن مسلمان قرباني نه کوي دا مکروه دي لکه دا موقف د امام مالک رحمه الله هغه موطأ امام مالک کې بیان کړی دی دوی موقف د اهل علم هغه وایي چې قرباني دا واجب ده علی المقیم الموسر په هغه مسلمان باندې نه زنانه چې په حالت د اقامت کې دی په کور کلي کې دی او الموسر الله سنا سوس طاقت ورکړی دی لکه دا موقف د امام ابو حنیفه رحمه الله د احناف علماؤں دی لکه بدر الصلاحی کې امام تاسری دا مسله بیان کړی ده دغه شانته موقف هغه غوړه کړی دی شیخ الاسلام امام ابن تیمیه رحمه الله مجموع الفتاوا د رشتم جلد کې هغه وایي چې قرباني دا واجب ده علی المقیم الموسر په هغه مسلمان باندې چې الله سنا سوس طاقت ورکړي
نو اوس د دې پرې خودل یو سړی د قربانۍ وس طاقت لري قادر دی چې قرباني وکړي او بیا قرباني نه کوي نو هو آدم شیخ الاسلام ابن تیمیه دا ګناهګار دی وایي ځکه رب العالمین د فرض منځ او د قربانۍ حکم په قرآن مجید کې متصل تازه ذکر کړی دی چې کوم حکم د فرض منځ دی چې هغه وجوبیت او فرضیت دی دغه حکم د قربانۍ دی نو یو مسلمان لا قرباني نه دی پرېښودل پکار او که یو سړی پرېږدي د قادر دی وس لري قرباني نه کوي نو هو آثم دا ګناهګار دی دغه شان دا موقف په دې وروستنو اهل علمو کې د شیخ محمد بن صالح العثیمین رحمه الله هغه دا موقف دی هغه په خپل کتاب الشرح الممتع على زاد المستقنع ای کې هغه دا کړی دی دغسې زموږ د معاصر او علماؤں کې د شیخ امین الله ابو محمد امین الله البشاوری حفظه الله تعالی دا هم دا موقف دی چې قرباني هغه واجب نه دی پرېښودل پکار د دې اهل علم دلیل څه دی د دې لومړی دلیل دا دی چې قرآن کریم کې الله رب العالمین د قربانۍ په حکم باندې امر کړی دی الله وایي فصل لربک وانحر خپل رب ته لمونځ کوه او قرباني کوه نو وایي ګوره قربانۍ دا حکم الامر للوجوب ها قرینه راشي چې هغه د وجوبیت د حکم نه واړوي هغه دی واړوي داسې څه نشته چې قرباني هغه واجب ده دویم د دې اهل علم دلیل هغه دی چې د حدیث د مسند امام احمد سنن ابن ماجه دی چې د الله رسول علیه الصلاۃ والسلام فرمایي من وجد ساعه او من وجد ساعه او من كان له ساعه چاله چې الله سنا سوستا کړو سنا سفراخي ته مونږه الله مال ورکړي فلم يضحي يا قرباني ورکړه فلا يقربن مصلانا زمون عدات نوازنکی الله پیغمبر سخت وعید زړه ورکړي چې وس طاقت دی لرو قرباني نه کوي زموږ عیدګاه ته موږ نه مرزه د عیدګاه ته موږ حکم باندې قرباني حکم نه مانی نو د دې وجه د اهل علم وایي چې قرباني هغه واجب ده دریم دلیل د اهل علم هغه ده چې حدیث کې راځي صحابي هغه روایت کې فرمایي وایي زه الله رسول عليه الصلاه والسلام د عرفات په میدان کې ويفصلى ثم خطب منذ بياخذ بركه ومتوي ان على كل اهل بيت في كل عام اضحيه الله رب العالمين بهر کور والو باندې اهل بیت باندې پکار کی یو ځل قرباني دا فرض کړی دا د قرباني کوي نو قرباني هغه وی واجب ده ځکه پکار کی یو ځل په یو کور والو باندې اهل بیت باندې هغه یو قرباني لازم ده هغه یو ګډو بيزي او هغه په یو واقعي کې مخ یو حصہ ولې نه او چې یو قرباني د هر کور هر کان یو شي بل دلیل د اهل علم هغه ده چې حدیث کې راځي جندب بن سفیان البجلی رضی الله عنه روایت کې فرمایي وي كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم يوم النحر زدل بي اختر مرض محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم نو فصلى منذ ثم خطب بين الخطبه راكوي چې من ذبح قبل الصلاه چې د اختر د مسلمان کی قرباني کړي فليذبح مكانها اخرى مسلمان دی بل قرباني وکړي ځکه دا قرباني نه شوی او چې د اختر د مسلمان کی قرباني نه کړي د مسلمان دی هغه د الله په نوم باندې خپل قرباني ذبح کړي دا روایت مسند امام احمد او د ترمذی روایت دی نو دې اهل دې نصوص د دلایل دا اهل علم استدلال کوي چې قرباني هغه واجب علی المقیم الموسر فهغه چا باندې چې هغه په حالت د اقامت کې دی او الله موسر وستا کوي موسر مطلب دا نه چې ټول مال کوي چې هغه باندې زکات ورشي نه الله سنا سره مال فراخي ورکړي دا ور کې سره خرچ شته دا نشته نو بیا هغه قرباني کول پکار دی خدا شرط چې المقیم مقیم انسان وګي نه مسافر وګي مقیم وګي خو چې موسر دا شرط چې الله د مال فراخي سره ورکړي که حالت د سفر دی او که حالت د اقامت دی او که الله د مال فراخي ورکړي دا او قرباني دا ته ملاويږي قرباني هغه ورکړي دا موقف د اهل علم دا واجب موقف دی زموږ خپل دا موقف دی چې قرباني هغه واجب ده قرباني هغه موسر باندې چې الله واستعمل کوي په لازم ده دریم د اهل علم موقف هغه ده چې قرباني دا مستحب عمل دی او لا يكره تركه ويسري على پرخو د وستا کته نو بیا پرخو د وینن وا نو اس وی کراحت پکې نشته اثبات پکې نشته د دې دلیل سره حدیث صحیح مسلم چې ام سلمہ رضی الله عنها روایت کی فرمایي چې الله رسول علیه الصلاۃ والسلام فرمایي اذا دخلت العشر
چې کله د ذوالحجې میاشت راوخته واراد احدکم ان یضحي تاسو کې د یو سړي ارادې چې هغه قرباني کوي فلا يمس من شعره ولا بشره شيء هغه د خپل ویښتو خپل سرمن او بل حدیث ولا يظلمن ظفرا خپل نګونه دې نه کټ کوي فليمسك عن شعره ولا او عن شعره وبشره هغه د خپل ویښتو نوکان او سرمن نه کټ کول نه ځان بچي نقول دي ويعلق الأضحية بالإرادة الله في غضبه وأراد أحدكم أن يضحي تاسو دې یو سړي ارادې چې قرباني وکړو نو قرباني کول د ارادې سره مشروط کو معلق او د فرض او واجب لپاره اراده نه دا د مستحب عمل لپاره اراده کیږي لکه مثال لپاره فرض واجب څه وي لکه فرض مونږ دی اوس د مسلم داخل شو د ماسپخین د مسلم داخل شو نو اوس په یو سړي دا نه وي چې بای زو د اراده کوم نه د اراده دی یو کلی پاسه د مسلم داخل شه د مونږ کوا او کله موږ هغه تیر شي او د موجوده کې اسلامي خلافت حاکم موجودي نو ډنډه وته چې جوړي موږ نه کوي د فرض موږ لپاره ارادي نشته یا یو سړي الله ما دولت ورکړي یو کال کې تیر شو او نصاب ته رسیدل زکات ته راځي او دوی چې لازم اراده نشته نه تک اراده نشته او کلیشته زکات ورکړي کنه ورکړي اسلامي حکومت به زبردستی اخلي نو دلته کې وایي ګور قرباني کچرته واجب وې نو ارادي سره نه معلق کولې نو اهل علم دې دا جواب کوي چې دلته دا ارادي دا لفظ د اضحیه سره متعلق نه دی دا هغه سره مشروط نه بلکې دا فلا يأخذ من شعره وبشره بيختو او د سرمنو د نګونو سره تعلق ساتي که اراده یې نو بیا دې هغه دا اراده وکړي چې هغه نګونه او بيختو هغه نه کټ کوي دویم دلیل د اهل علم هغه دی چې د بیهقي حدیث دی چې ابو سریحه یا ابو سریج او ادرکت ابا بکر وعمر رضی الله عنهما ما ابو بکر او عمر لیدل چې کان لا یضحیان قربانی نه او دا حدیث صحیح حدیث دی اثر صحیح حدیث دی اثر د صحابه کرام ابو بکر او عمر صحیح دی صدر صحیح نو یګور کچته قربانی واجب وي او ابو بکر او عمر بنو دا اهل علم دې جواب دا کوي چې دې احتمال موجود دی یو دا چې کېدې شي په دغه کار باندې ابوبکر او عمر په حالت د سفر کې او قرباني وس نه رسېده او قرباني اسباب وسایل نه برابرېدل نو د سفر د وجې هغې دی کړي دویمه وجه هغې دا بیانوي چې دې حدیث کې دې اثر کې دا احتمال دی د ابوبکر او عمر په دې عمل کې چې کېدې شي هغه مصیر نو الله وس نه ورکړی خلفا وو حاکمان بادشاهان وو خو الله وس نه ورکړي دا عمر رضام د با اسلام مربع میل خلیفہ دی او دا هغه په کوټه کې دا هغه په پروفي ولا ستاکای لګیدلی ولا سپری ولا ګندی شدي دوره دې مان نشته ځان له کپړې والی او دا ابوبکر رضام متعلق نه کړنی چې هغه یو ورځ حلوات تزلو شو خپل کور والي ته چې حلوات مې زړه شوی دی هغه الله په خبره نو هغه چې په کور ویله حلوات کوم ځای نه کوله دا ته چې موږ کوم ماهانه کما خرچه راکړي دا یې لږ لږ بچت کو او تا د پاره ما د حلوا د تیار کړ دا حکم کو چې خدای ابوبکر په تنخواه کې دور پیسې سیوا کیږي چې هغه بچت کیږي حکم یو چې دا ما د تنخواه نه هغه کټ کړی نو با وجود دې چې هغه خلفا او حاکمان وو او هغه مصیر نو هغه ته وس طاقت نو اسباب برابر نو دا د احناف علماء او د شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله دا قول ابن عثیمین رحمه الله چې قربانی واجب ده علی الموسر فهغه چا باندې چې الله واستغفر دا قول موږ په دې باندې مراجعه نه کوي په دې باندې وروسي بل مسله هغه ده چې د قربانی د صحت لپاره د قبولیت لپاره څه شوی یو خبره یاد ساتئ د هر عمل د قبولېدو لپاره هغه درې شرطه لومړی ابتدایي یاد ساتئ که مونځ دی روژه ده حج دی زکات دی عمره ده جهاد دی علم تعلیم او تعلم دی خیر خیرات او دعا ده هر عمل لپاره که قرباني ده صدقه ده د هغې لپاره لومړي درې شرایط هغه ده چې ایمان موجود وي عمل کوونکی مؤمن وي په حالت د ایمان کې عمل کوي که ایمان نه وي نو هیڅ یو عمل فایده نه کوي قرآن کریم کې الله رب العالمین فرمایي قل انما الهكم اله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا الله رب العالمين قرآن کریم فرمایي من عمل صالحا من ذكر او انثى وهو مؤمن
چاچی یو عمل نیک عمل کو عمل صالح نارینی او کسنا نہیں وهو مؤمن پدا سے حالت کی چھ اگر ایمان والے مومن نو دی انسان د عمل بقدر شی والله باندې بدلی ورکی نو دا عمل صالح ته قبلو د پر روشن ایمان دی کہ ایمان ہی ډیر خطا کہ ایمان نہیں نو عمل برباد دی اللہ سورہ اسراء کی وہی ومن اراد الاخرہ وسعى لها سعيها وهو مؤمن فاولئك كان سعيهم مشكورا چاچ د اخرت ارادی او دغه پر منډي وي کوششونه کوي هلي زدي کوي وهو مؤمن خدا عمل د ایمان په حالت کې الذي سنید عمل بقدر شيء دیبا الله رب العالمین له بدلی ورکی او که ایمان نو ایسی او عمل فائدہ نه کوي لومبه د هر عمل قبل دوه لپاره شرط هغه سشیز دی هغه ایمان دی دویم اخلاص للهیت دی چې هغه عمل خالص د الله د رضا لپاره شي ای کی ریاکاری شهرت او سمعت دی علاوه نه ذات خود نه قرآن کریم کے اللہ فرمائی قل انما انا بشر مثلكم يوحى الي انما الهكم اله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه احدا فمن كان يرجو لقاء ربه چاچ دا امید دې چې خپل رب سره ملاقات وکړي فليعمل عملا صالحا نیک عمل دی وکړي ولا يشرك بعبادة ربه احدا او د خپل رب په بندګۍ کې د هغه سره څوک شریک نه حدیث کې راځي الله رسول فرمایي چې حدیث قدسی دی الله رب العالمین فرمایي انا اغنى الشركاء عن شركي زدا اغي شریکان نه بریما بیزار یما غریما چې اغي ما سره په یو عمل کې شریک مقرر کی بل ما سره حصدار جوړ کی ترکته وشركه له زبدا سلیم پرېږدم او دا شریک په پرېږدم عمل کول پرېږدم والله ودي ورشه د قیامت پر د چا لپاره چې عمل کړی دا نه بدلو او چې دې بدل درکې اجر او ثواب ده زما په دې دستا څنګه رسی حدیث کې راځي الله رسول علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې د قیامت رشي الله رب العالمین د منافقان او د دې ریاکار خلکو د عمل څخه انجام بیانوي الله قرآن مجید کې فرمایي فقدمنا الى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا الله بدر ریاکار سوري منافق سوري عمل داسي ورزي لك الوزل شبه گرد و غبار و هیری و خاک چې اس قدر بینی اس اهمیت بینی اس وزن بینی اس عزت بید اللہ رب العالمین پر اس دریاکار انسان دا عمل نہیں نو عمل کی ہر عمل کی دین نمبر شرط اگر اخلاص دے للہیت دے دریم شرط اتباع سنت دے چاہا عمل کو سنت مطابق کہ سنت مطابق نو مزاید برباد دے اللہ رسول فرمائی من عمل عملا لیس علیہ امرنا فهو رد چاچی او عمل کو آگے عمل باندی باقی کار باندی باقی خبر باندی زمان محمد رسول اللہ مغر مقنعو عمل او طریقہ نوا سنت نو نفو رد دا عمل رد دے دا برباد دے زائد دے بیکار عمل دے نو عمل دا قبل دو پدرین شد اگر اتباع سنت دا دین علاوہ دا قربانی دا پانا یوسو شرائط دی شپک شرائط دی اختصار سرا لومبه شرط هغه دا چې قربانی د قربانی هغه ساروي هغه د بهیمه الانعام نه چوپای ګام نه او بهیمه الانعام عبد الله بن عباس وی الابل خوخان واغانی بيزي او ګډو دې ته ویل کیږي نو اوس کله دینه علاوه یو سره د بل یو شی قربانی کې د حلال لکه د اوسه قربانی کې اوسه حلال د قربانی کوشي نه ځکه د بهیمه الانعام د جنس نه ده یا چې کوم د زیبرا او حمار وحشي زنګلي خر زیبرا قرباني وشي اگر تو زیبرا حلال دی خو نه د بهیمه الانعام نه قرباني نه ده یا یو سړی د اس قرباني وشي نه ځکه د بهیمه الانعام د جنس نه ده د دې قرباني نه کیږي نو د بهیمه الانعام له لومې شرط دی نو اوس یو مسله دا هغه ده یو سوال اشکال دی چې باید د میخي بسهم کوي د کټای او د کټي بسهم کوي نو یو باندې سادهګان ناپوه جاهلان مسلمانان هغه وایي یاره میخه دا زموږ امام صاحب حلاله کړې ده نعوذ بالله من ذلک د حلت او د حرمت د یو شی د حلال والی او د حرام والی
اختیار دا رب العالمین نه علاوه هیڅ چاته په کائنات کې نشته او یو رب العالمین دا اختیار لري الہ او معبود دا اختیار لري رب دا اختیار لري چې د حلت او د حرمت اختیار په هغه سره کوم شی چې الله حلال کړی څوک حرام نشي کوم شی چې الله حرام کړی څوک حلال نشي تر دې چې انبیاء نشي کولی قرآن کریم کې الله رب العالمین خپل خوب نبی محمد رسول الله ته ضرورت کوي چې کله هغه یو حلال شي د خوراک د قسم کو چې نه بعد ځان خدای په ما حرام دا عسل د شاتو نه قسم کو لو یا ایها النبی لم تحرم ما احل الله لك تبتغي مرضات ازواجك والله غفور رحيم اے زمان نبی لما تحرم ما احل الله لك تولي هغه شی حرام دی چې الله د پر حتا د پر حلال کړی تا ته دا اختیار چا درکو چې ته ځان ته د خپل خواهش نه یو شی حرام او حلال دا اختیار خو الله نه الهو چاته نشته ها انبیاء مجازي طور باندې هغه د حلت او د حرمت د حلال والی او د حرام والی د شرعي اختیار لري او مجازي حقيقي طور باندې شارع او حلال والی او حرام والی اختیار یو الله سره دی بل چا سره نه دی کوم چې د سورې اعراف کې د محمد رسول الله په صفت کې بیانېږي چې ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث چې د محمد رسول الله صفت دا دی چې پاک شیزونه حلالي او ګنده ناپاک شیزونه د لپاره حرامي نو دا مجازي طور باندې استعمال شوی دی حقيقي طور باندې خو د حلت او د حرمت هو اختیار یو الله سره دی ځکه د محمد رسول الله یو شی حلال وي او یو شی حرام وي دا د خپل د نفس نه د خواهش نه د خپل خوښ نه بلکې دا وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى دا خو رب العالمین د وحي الله رب العالمین امر او حکم چې دا حلال او دا حرام نو د حقیقي د حلت مسله چې کوم دی دا الله رب العالمین حرام کړی دا اصل په اشیاء کې اباحت دی دا یو فقهي قاعده ده یاد ساتئ چې په اشیاء کې اصل څه دی هغه اباحت دی چې هر شی حلال دی پاک دی تر څو چې د هغې په حرمت باندې دلیل نه واقع شوی نو قرآن کریم کې الله وایي حرمت علیکم المیتة والدم والدم المسفوح تاسو باندې حرام مردار ده حرام کړی شوی د مردار والدم المسفوح او بيدون کی وینا او الله رب العالمین فرمای وما اهل لغير الله به غیر الله لپاره چې کوم شی هغه قربان شي هغه حرام دی نو دینه علاوه بل یو شی هغه حرام نه دی او الله ولحم الخنزير د خنزیر خو ما پتا سو حرام کړی دی الله حرمت عليكم الميتة والدم الله وی یعنی بعد وی والنطيحة والمتردية والموقوذة وما اكل السبع دغه قربانی یا چې کوم دې په زور باندې د زخه د درد د وجې موجود شي یو زناور حلال یا چې کوم دې د بدخ کارور زناور د وجې هغه پختر وي او زخمی کی مړی کی او یا چې کوم دې وما به حلال نشو د بوتانو د پاره د بوتانو د قربت د پاره د قرب د بندګۍ د پاره ذبح کړی شي دا دا حرام دي نو چې کوم الله حرام بیان کړ حرام دي او چې کوم بیان یې نه کو دا حلال دي نو اصل په اشیاء کې اباحت دی نو میخه حلال ولیدا چې الله رب العالمین حرمت نه بیان نه په قران کې شته نه په حدیث کې شته حدیث کې د الله رسول علیه الصلاۃ والسلام د میخه د حرمت متعلق څه دی فرمایي بس چې کوم نو ثبوت شوی دا ټول حلال د میخه په حلت باندې اجماع د امت مسلمه ده چې میخه دا چې کوم حلال ده پاک ده او دا حلال زناور ده امام ابن المنذر رحمه الله الاجماع کتاب الزکات کې هغه نقل کړي واجمع المسلمون د مسلمانانو په دې اجماع اتفاق دی چې ان حکم الجواميس لها حکم البقر چې د میخو حکم دار چې کوم د بوادانو حکم دی نو وا حلال ده او کنه حلال ده نو چې وا حلال ده میخو حلال ده ځکه چې ان الجواميس من جنس البقر امام ابن قدامه رحمه الله مغني ابن قدامه کې لیکي ولا خلاف بينهم د اهل علم ترمنځ په دې مسله کې اختلاف نشته چې دا الجواميس دا میخه دا چې کوم دی د واده ذات نه ده د واده جنس نه ده په دې کې د اهل علم اختلاف نشته چې دا من جنس البقر ده
د لغت چې څومره کتابونه ته وګورئ، که تاج العروس دی، که لسان العرب دی، که معجم الوسیط دی، که منجد دی، که قاموس دی، که مصباح اللغات دی، که بل د لغت چې کوم کتاب وګورئ، چې کله ته د میخې جاموس ګورې څه وایي الجاموس من جنس البقر، دا میخه دا د غوا د نسله ده او د ذات نه ده. نو اوس چې کله حلاله ده اوس به یې مونږ حکم ده چې قرباني کېږي او که نه کېږي. نو چې کوم حکم په قربانۍ کې د غوا او د غویي دی هغه حکم د کټي او د کټۍ د میخې او د سنډه دی. خو یو خبره یاد ساتئ، یو په قربانۍ کې بهیمة الانعام چې کوم منصوص علیه دي هغه څلور دي چې د الله پیغمبر علیه الصلاة والسلام په خپله د هغې قرباني کړي او صحابه کرامو ته یې حکم کړي. صحابه کرام په خپله قرباني کړي او امت ته یې د هغې ترغیب ورکړي. هغه څه دي؟ هغه اوښان دي، غواګانې دي، مرغمې دي، بیزې دي او ګړې او ګډان. د الله پیغمبر په خپله هم د اوښانو قرباني کړې ده، امت ته یې هم ترغیب ورکړی دی. په خپله هم د غوا د بیبیانو د طرف نه ازواج مطهرات د طرف نه د غوا قرباني کړې ده، امت باندې هم کړې ده. او دغه شان خپل د ګډو د بیزي قرباني کړې ده، امت یې ترغیب ورکړی دی. دغه صحابه نو په قربانۍ کې منصوص ولا داږي چې د دې بهیمة الانعام د اوښو او د غوا او د بیزي او د ګډ د ذات نه د جنس نه قرباني وشي. خو که تا ته دا نه میلاوېږي، نه میلاوېږي، تا ته میخه میلاوېږي، کټۍ میلاوېږي او خپل هغې مدت ته رسېدلې ده، نو دغه ټیم اهل علم وایي که تا د میخ قرباني وکړه دا به جایز وي. خو افضل او اولاد بهتر بیا د اوښو، د غوا، د ګډو او د بیزې قرباني ده. په میخه باندې کټي کټۍ باندې قرباني کول دا جایز دی. دویم نو که اوس د قربانۍ د صحت لپاره، قبولیت لپاره اصل بنیادي شرط چې هغه د بهیمة الانعام دی. نو بهیمة الانعام څه دي؟ تاسو واورئ وپېژندلئ چې هغه اوښان دي، غواګانې دي، بیزې دي، ګډان دي او میخه هم د غوا په حکم کې ده. دویم شرط د هغې لپاره هغه دا دی چې قرباني به هله صحیح چې د قربانۍ هغه څاروی هغه عمر ته رسېدلي، هغه وخت ته رسېدلي، هغه حد ته چې کوم شریعت شارع مقرر کړی دی د دې بهیمة الانعام لپاره. حدیث کې راځي الله رسول وایي لا تذبحوا الا مسنا، قربانۍ کې تاسو مه ذبح کوئ مګر دوه غاښې. ها نو اوس به مونږ اوښان ګورو چې دوه غاښې، نو اوښ کله دوه غاښې کېږي چې کله د پنځو کالو پوره شي شپږم ته داخل شي. او غوا به کله دوه غاښې کېږي، دوه غاښونه کله روزي چې کله دوه کالو پوره شي او درېیم کال یې داخل شي. او ورغمې او بیزه کله دوه غاښو کېږي چې کله د هغې دوه کاله پوره شي، یو کال پوره شي او دویم ته داخل شي. دغسې ګډ چې یو کال پوره شي دویم ته داخل شي. خو د الله رسول وایي الا ان یعصر علیکم، ها که تاسو باندې چېرته تنګي راغله، کوشش دې وکړو خو دوه غاښې اوښ نه میلاوېږي، غوا به یې نه میلاوېږي، ګډو بیزه نه میلاوېږي، یا شته خو ستا وس نه رسي، اخیستلی نه شي، تا لپاره مشکل شته، نو فتذبحوا جذعة من الضان. بیا تاسو په دغه ټیم کې د 7 میاشتو ګډ یا د 9 میاشتو په اختلاف د اهل علمو، یا د 7 میاشتو ګډ یا د 9 میاشتو ګډ، جذعه هغه ګډ ته ویل کېږي چې هغه د 7 میاشتو وي یا د 9 میاشتو وي. نو فتذبحوا جذعة من الضان، تاسو د ګډ د ذات نه د ګډین نسل نه تاسو د 7 میاشتو یا د 9 میاشتو ګډ هغه ذبح کوئ، دا به جایز وي. نو اوس د هر څاروي دپاره دویم د قبولیت شرط دا دی د قربانۍ چې هغه دوه غاښې، دوه کالې نه دوه غاښې. دا پکې بنیادي مسله ده چې د قربانۍ د صحت لپاره شرط دا دی چې هغه دوه غاښې مسنۍ د سنو نه ماخوذ دی، مسنتون د سنو نه دوه غاښې. بعضې خلک وایي یاره وایي دا د عمر پوره دی، د 2 کالو پوره دی خو غاښې نه دی راوباسلی، دا هسې ایمان له دوکه ورکولي، چپه ورکولي. د څاروي هغه دوه غاښه راخېږي چې هغه پوره د 2 کالو شي. نو چې کله هغه د 2 کالو ته غاښونه راوباسلي او یا چې کوم دی اوښ د 5 کالو د شپږم ته هغه ته غاښونه راوباسلي او ګډ او ورغمې چې د 1 کال پوره شي دویم ته داخل شي نو دی غاښونه راوباسي، دا مسن نه شي. نو قربانۍ کې د صحت لپاره دویم شرط چې مسنۍ دوه غاښې. دریم شرط هغه ده چې هغه د هغه څاروي د هغه عیوبو نه پاکي چې کوم عیب د قربانۍ د صحت او د قبولیت لپاره مانع جوړېږي، چې هغه په اتفاق سره څلور دي. حدیث د براء ابن عازب کې بیان شوی دی چې د الله رسول نه ما یتقى من الضحايا، قربانۍ کې د کوم شي ځان بچ کې د الله رسول وایي 4 څلور شیزونه په قربانۍ کې هغه کفایت نه کوي، قرباني په هغې باندې نسي کېږي. لومبه العوراء البين عورها، هغه ړوند څاروی چې د هغه ړوندوالی واضح وي، د هغه کاناپن هغه واضح وي.
دغسی العرجا البین عرجها دویم عده چې هغه ګوټ ساروي هغه لنګرا ساروي چې دا لنګرا ګوټ ګډواله واضح دریم د الله رسول وی المریضه البین مرضها هغه بیمار ساروي چې دا هغه مرض اخکاری تبب په لګیدل دي خارق په لګیدل بل صداسي بیماری په لګیدل دا چې هغه بیماری ظاهره ده ښکاره ده نبی ابو دا صاحب قربانی کی نظم حق کرے سلورم العجفاء التي لا تنقى التي لا مخلها اغا کمزوری اغا لاغر ساوی چې زعب او د کمزوری دا ولی دومره کمزور شوی دی بخپول شوی دی د خپو د اډوکونه مغز ختم شوی دی اغا رست ختم شوی دی نو دا په قربانی کې نه چلیږي دغه سعید بن مسیب رحمه الله نبی د علی ځاهنا چې العصباء القرن والاذن هر یو خکر کټ شوی او غوږ کټ شوی زناور هغې د قربانی کې ځان بچول پکار دي نو دا اتفاقي شي اوس یو مسله دا ده چې بھائی یو زناور دی دا په پیدایشي لکۍ نشته یا ته پترا ویل کېږي او یا لکۍ شته خو کټ شوې ده الصماء نو دې د قربانۍ څه حکم دی نو دا جایز دي ځکه د دې په احادیثو کې څه ذکر نشته چې یاره لکۍ نه یا لکۍ کټ شوې نو قرباني نو که یو سړی ځان ته مجبور پکار دی او که یو سړي وکړه قرباني مې وشي دا هېڅ عیب نه دی سلورم شرط د قربانۍ د صحت او د قبولیت لپاره هغه دا دی چې ان یکون ملکا للمضحی چې هغه د قرباني کوونکي سړي ملکیت وي د هغه خپل مال نو که اوس پردی مالی مغصوب د چا نه قبضه کړی دی یا مغصوب د چا نه غلا کړی دی پټ کړی دی نو دې قربانۍ نه کېږي اصل قربانۍ هم دي که نه په غلا کړی شوي مال د غلا په مال یا چې کوم دی هغه په مغصوب مال باندې د چا نه قبضه کړی غصب کړی دی په دې قربانۍ نه کېږي پنځم شرط هغه دا دی د قربانۍ د قبولیت او صحت لپاره چې الله يتعلق به حق للغير چې پای کې د بچا حق نه موجود ای کې د بچا حصہ نه موجود لکه کل مرهون تاسو چا یو ساوي غاڼه کې دی ګیروي تاسو راوته په رحم کې سره راوته او ته اصول کې چې هغه راوالي ذبح کې تاسو د مرهون ساوي قرباني کې ځکه کې د بل حق دی دا پردي حق دی یا هغه د داسې مال دی چې د میراث مال دی ولا تقسیم شوی نه دی بلکې د نورو د خېندو د مور د وارثانو او اصحابو الفرایض حصې دي او لا تقسیم شوی نه دی د پردي مال باندې قربانۍ هغه نه کېږي نو دا د قربانۍ د صحت لپاره او د اجزا لپاره پنځم شرط دی شپږم شرط هغه ده چې قرباني په هغه وخت کې ذبح شي چې کوم وخت شریعت هغه مقرر کړی دی او دا غیر لپاره وخت دی چې د لوی اختر پر ورځ د یوم النحر پر ورځ د اختر د لمونځ نه بعد هغه قرباني ذبح شي او تر 12 ذی الحجې تر ماښام تر لمر پرېوتو نه مخکې پورې دا 3 ورځې یوم النحر او 11 ذی الحجه 12 ذی الحجه دا 3 ورځې قرباني هغې کې دنه د 12 ورځې ماښام د لمر پرېوتو نه مخکې کې یو سړي قرباني کړې قرباني وایي خو کله نه بعد کې بیا به نه کېږي په دې کې د اهل علمو اختلاف شته چې د قربانۍ څو ورځې دي 3 ورځې دي او 4 ورځې دي نو بعض اهل علم وایي چې د قربانۍ 4 ورځې دي چې وی حدیث کې راغلی د الله رسول وی چې د قربانۍ ورځې چې کوم دی یوم النحر و ایام التشریق یو د لوی اختر ورځ ده 10 ذی الحجه او نور ایام التشریق 11 ذی الحجه نو دا د ایام التشریق چې څومره روایت مثلا دا ټول ضعیف دي شیخ زبیر علیزی رحمه الله هغه خپل فتاوا توضیح الاحکام فتاوا علمیه او دا ورنګي مقالات هغه اهدا بیان کړي د هغه نصوص د هغه ایام التشریق والا روایتونو د هغه تخریج او تحقیق کړی دی نو دا سره ټول ضعیف دي ایام التشریق والا روایت چې کوي د دې په مقابل کې چې د قربانۍ 3 ورځې دي یوم النحر 10 ذی الحجه او 11 ذی الحجه او 12 ذی الحجه د عبد الله بن عمر عبد الله بن عباس علي بن ابي طالب انس بن مالک دغه نور صحابه او تابعین هغه نقل دي چې د قربانۍ 3 ورځې یوم النحر و یومان بعد الاضحى یو د لوی اختر ورځ ده او بعضې د لوی اختر نه بعد د 10 ذی الحجه نه بعد 11 ذی الحجه او 12 ذی الحجه نو قرباني به ال صحیح او مقبول وي چې په هغه وخت کې وشي چې کوم وخت شارع مقرر کړی دی هغه سره 3 ورځې دي لکه دا قول د احناف علماؤں دی او زموږ خپل هم دا چې د قربانۍ 3 ورځې دي شیخ زبیر علیزی رحمه الله دا هم دا موقف دی چې د قربانۍ هغه 3 ورځې دي یوم النحر و یومان بعده د لوی اختر ورځ ده یوم الاضحى و یومان بعده د لوی اختر ورځ او د لوی اختر نه بعد 2 ورځې او دا د نصوص او دلایل په اعتبار سره سندن دا صحیح موقف دی
نو کوس یو سړي د دوی اختر د موس نه مخکې قرباني کړي نو دا قرباني نه ده، عام ته یو حلال زناور غوښه ده، پاکه غوښه ده، خو قرباني پکې نشته، قرباني پکې صحیح څه نشته. یا یو سړی د 12 ذی الحجې د نور پرېوتو نه بعد قرباني کوي نو عامه پاکه غوښه ده، حلاله غوښه ده، خو قرباني پکې څه نشته. دا خبره یاد ساتئ چې قرباني د یوم النحر 10 ذی الحجې په ورځ باندې د موس نه بعد متصل د مختر د موس نه بعد او د زوال د ماسپښین د موس نه مخکې قرباني په یوم النحر باندې کول دا افضل ټیم دی، بهتر او اولاد ټیم دی. د دې نه بعد تر 12 ذی الحجې تر ماښام نور پرېوتو پورې که ورځ ده او که شپه ده په دې کې قرباني کول دا جایز ټیم دی، انسان هغه قرباني کولی شي، نارینه هم کولی شي، زنانې هم کولی شي. نو د قربانۍ دا شرایط د آغاز کول پکار دي چې قربانۍ د قبولیت لپاره هغه ضروري خبرې دي. الله رب العالمین نه دعا سوال دی چې الله موږ ته د قرآن او د حدیث مطابق د پوهې او د عمل توفیق نصیب کړي. وما علی الا البلاغ المبین.